یک یو سیټینګ خپل په واتساپ کې وکړو څو درته وښیم. تاسو واتساپ ای چوک نشي هی کولی، او ټی پی کوډ ورته ورکړو، بیا به تاسو له واتساپ په خپل په موبایل کې نشي کولولی. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. دوستو زه هم نجیب احساس تاسو ګورم ولا فیسبوک پیج او یوټیوب چینل. دوستو ډیرو کسانو میسیجونه وکړو په مسنجر کې، نجیب مولا واتساپ چا هیک د څرنګه هیک څه طریقه وکړو سره واپس په څنګه کولاو کو غبنه بل ویډیو ته جوړوم چیرې تاسو نو واتساپ چوک هی کې غبه تاسو واپس څنګه کولو. خو نن درته کوم یو سیټینګ خیم کنه کدا تاسو خپل په واتساپ کې وکړو کنه ای تاسو واتساپ ای چوک نشي هی کولی. او ټی پی کوډ چې کوم تاسو تر چی شپې ګین سوال هغه ورته امیر کو، بیا بند تاسو ولا واتساپ خپل په موبایل کې نشي کولو ولی ګارانټي سره درته. خو د کوم سیټینګ درته خیم دا که تاسو صحیح طریقې سره وکړو ورته عالی طریقہ ډیر اسانه دی. دوستو ویډیو باندې مو ډیر زیاته خواري کوم، د ویډیو د خپل مرګل سره شیر کو نورو کسانو ته به پیدا حاصل شي. دا غټه خبره مو تاسو ته ډیرو کسانو بزنس وي واتساپ نه چوکي کی یا داسې پرسنل پټوان ویډیوګانې فیملی سره خبرې کی واتساپ نه خلق هي کی کنه. خو کدا یو سیټینګ تاسو وکړو نو د تاسو واتساپ ای چوک نشي هي کولی ګارنټي سره. ګورو سکرین طرف ته سو وز درته وخایم واتساپ کې یو سیستم دی. تاسو سره بزنس وی کابل وی صحیح دی. ما بزنس واتساپ کې نه دی کړی دا بلکې ما کړی دی اوس تاسو ته طریقہ خیم په دا بزنس واتساپ باندې. تاسو به خپل واتساپ کولاو کو په دا پاسه ګوډ کې کوم تھری ډاٹ په دې به کلیک واخلو، بیا به تاسو د سیټینګ دارا کوشو صحیح شواله په دې سیټینګ باندې کلیک واخلو. دوستو دی کې تاسو ته کس لیکلی دی اکاؤنٹ، بیا به تاسو د اکاؤنٹ باندې کلیک واخلو. څه په دې کلیک واخلو دې کې تاسو ته کسې روا وختو ټو سټی ویریفیکیشن په دې باندې به تاسو کلیک واخلو. څه په دې باندې کلیک واخلو دوستو د کسې لاندې ته لیکلی ټرن آن په دې به کلیک واخلو. دې ته به تاسو یو کوډ ویرکو، کوډ به ورته یمتی ویرکو دومتی به تاسو نه بیا غواړي. زه به کې تاسو ته نه شو کېږي خو تاسو نه کوډ غواړي یمتی به ورکو دومتی بیا به تاسو ورته یو کوډ بیا ویرکو. څه بیا مو ویرکو دا تاسو نه ایمیل غواړي، بیا به تاسو کو یو ایمیل به ورته وارکو صحیح شوله د ایمیل ما وارکو. بیا به نیکسټ وای بیا به دومتی بیا تاسو مغه ایمیل ورته وارکو صحیح شوله ایمیل مو وارکو. بیا به دا تاسو سیو کو څه سیو مو کو بیا به دا تاسو ډن وای. څه ډن وای تاسو له ټو سټی ویریفیکیشن څخه کوم دی دا غوښو کس لیدل شي دا اوس وشو. دوستو خو یو خبرې ته غوږ ونیسو چې تاسو څه شی خوم چینج کوو پین کوډ کنه یا جیمیل غا تاسو بیا چینج کولی شو بعد کې اسانه طریقې سره. دا طریقہ و ومنی دا اسانه طریقہ یا دوستو سیکورٹی واتساپ لا ډیره سخت دی ځکه تاسو ته اما کوم پاسورډ جیمیل ورته ویر کی کنه غا تاسو ته ځکه شو کی د نه صحیح شول چې تاسو لیدل وی چې کوم کوم ځی کی ویر کو. خو ما خبر یو کی امید لرم تاسو بور بنی پوی شو مغه چې ترتیب سره تاسو خپل واتساپ څخه کوم دی دا سی کی ور کو. خو ګوره دوستو دا کوم پاسورډ چې تاسو ورته ور کړی دی دا به تاسو یاد ساتو. کدا پاسورډ تاسو نه هیر شو کنه بیا تاسو واتساپ نه کولوي که تاسو کولوو دا به تاسو یاد ساتو. و دغه کوم کوډ تاسو ویر کو ورته کنه دا کوډ به تاسو نه درو ورځو بعد پنځو ورځو بعد لس ورځو بعد دا به تاسو نه غواړي ویلې څه واتساپ سرچ کوي ګوري څه دا واتساپ مغه کس سره دی کابل چا پردي هی کړی دی صحیح شو. کله خوم چې تاسو له واتساپ چوک هی کوي نغه به هر څه ویر کې ورته موبایل نمبر او ټی پی کوډ شوي کنه نو دغه کوډ کوم دی کنه دغه کوډ به غه سره وینه نو تاسو له واتساپ اخ کا سره په موبایل کې نه کولایږي. ډېر زبردست طریقہ و دوستو. امید لرم ویډیو به مخه خوشی کې ویډیو مخه خوشی مست یو لایک ورته ویر کو شیر باندې تاسو نه څنګه چې په شیر بٹن کلیک واخلو چې نورو مرګلی سره د ویډیو شیر شي. دا چې نوې ویډیو ګان د پاره تاسو مالا پیج ځانو سره فالو نه وکړي یا یوټیوب چینل دا ځانو سره فالو کو پیج یوټیوب چینل سبسکرایب کو دغه کیسه ویډیو ګان به تاسو ته ملويږي. ته لوی لا پامان.